اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې کوم دی موږ به انټلیکس بک سٹارټ کوو، کوم چې زموږ سره 10 ایډیشن 2024-2025 دی. دا بک چې کوم دی دا موږ سٹارټ کوو. دا بک چې کوم دی زموږ سره مشتمل دی په 19 یونټس باندې. اولنی یونټ چې کوم دی هغه NCLEX RN exam preparation دی. دویم یونټ چې کوم دی پروفیشنل سټینډرډ ان نرسنګ دی، چې په دې کې زموږ سره بیا فردر خپل ابجیکټیوز دي چې پاپولیشن هیلث نرسنګ څه ته وایي، ایتیکل لیګل ایشوز زموږ سره کم دي، prioritizing plan care leadership and delegation emergency response planning. دغه شان درېمې یونټ چې کوم دی زموږ سره فاونډیشن اف کیر دی. په فاونډیشن اف کیر کې به موږ دا سټډي کوو چې زموږ سره فلوئډ څه ته وایي، الکترولایټ زموږ سره څه ته وایي، ایسډ بیس بیلنس زموږ سره څه دي، واټر ساين اینڈ لیبارټری ریفرنس کم دي زموږ سره، نیوټریشن څه ته وایي، health and physical assessment of the adult client چې کوم دی دا موږ څنګه کوو، safety and infection control, medication administration and intravenous therapies, pre-operative nursing care, hygiene, mobility and skin integrity, urinary and bowel elimination. دا زموږ سره د فاونډیشن اف کیر چې کوم دی د دې زموږ سره څه دي ابجیکټیوز دي، او دا چې کوم دی دا موږ څه کوو ډسکس کوو ون بای ون به وایو. بل څلورمې یونټ چې کوم دی هغه زموږ سره growth and development across the life span. نو په دې کې به موږ theories of growth and development به وایو، growth development and stages of life, care of the older client. نو څلورمې یونټ چې کوم دی دا زموږ سره مشتمل دی په دې باندې. هغې نه بعد چې کوم دی بیا زموږ سره راځي میټرنټي نرسنګ. میټرنټي نرسنګ چې کوم دی په دې کې به موږ ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی دا به موږ ډسکس کوو چې ریپروډکټیو سیستم زموږ سره څه ته وایي، پرینیټل پیریډ څه دی، risk condition related to pregnancy چې د pregnancy سره related کم زموږ سره condition راځي، labor and birth, problem with labor and birth, postpartum period, postpartum complication, care of the newborns, maternity and newborn medication. نو په میټرنټي نرسنګ کې چې کوم دی دا به موږ څه کوو ډسکس کوو. بیا زموږ سره شپږمې نمبر یونټ چې کوم دی هغه زموږ سره پیډیاټریک نرسنګ دی، کوم چې زموږ سره د فیډز ریلیټډ څونه پرابلمز دي، انټاګومیټري پرابلمز، hematological problems, oncological problems, metabolic and endocrine problems, gastrointestinal problems, eye, ear and throat problems, respiratory problems, cardiovascular problems, renal and genitourinary problems, neurological and cognitive problems, musculoskeletal problems, immune problems and infectious disease, pediatric medication administration and calculation. نو pediatric nursing کې چې زموږ سره د feeds related څونه problems دي هغه چې کوم دی هغه به موږ په pediatric nursing کې چې کوم دی دا موږ څه کوو ډسکس کوو. بل یونټ چې کوم دی زموږ سره یونټ نمبر 7 دی چې هغه زموږ سره انټاګومیټریک پرابلمز اف د اډلټ کلاینټ، چې څونه زموږ سره د سکین ریلیټډ پرابلمز دي د اډلټ کلاینټ سره هغه به موږ ډسکس کوو. انټاګومیټریک پرابلمز، بیا انټاګومیټری میډیکیشن، بیا یونټ 8 چې کوم دی هغه زموږ سره انکولوجیکل اینڈ هیماټولوجیکل پرابلمز اف د اډلټ کلاینټ. نو په دې کې زموږ سره انکولوجیکل اینڈ هیماټولوجیکل پرابلمز چې کوم دی هغه به موږ ډسکس کوو. انکولوجیکل او هیماټولوجیکل کم میډیکیشنز دي. بیا زموږ سره یونټ 9 چې کوم دی هغه endocrine problems of the adult client. نو په دې کې چې زموږ سره څونه endocrine problems دي هغه به موږ ډسکس کوو. د هغې لپاره بیا کم میډیکیشنز دي. بیا زموږ سره یونټ 10 چې کوم دی هغه زموږ سره gastrointestinal problem of the adult client. نو په gastrointestinal کم پرابلم دي زموږ سره gastrointestinal د هغې لپاره بیا کم میډیکیشن دي، دا به ډسکس کوو. یونټ 11 چې کوم دی هغه زموږ سره respiratory problems of the adult client. respiratory problems of the adult client کې چې کوم زموږ سره څونه respiratory problems دي هغه به ډسکس کوو. respiratory medication. یونټ 12 چې کوم دی هغه زموږ سره cardiovascular problem of the adult client. cardiovascular څونه problems دي د هغې چې بیا کم میډیکیشن دي. بیا یونټ 13 چې کوم دی زموږ سره 13 renal and urinary problems of the adult client. څونه چې زموږ سره د urinary کم problems دي، کم چې زموږ سره renal problems دي او د هغې لپاره بیا موږ کم میډیکیشن ورکوو. دا به چې کوم دی دا به موږ څه کوو، دا به موږ ډسکس کوو. یونټ 14 چې کوم دی هغه زموږ سره eye and ear problems of the adult client. نو په دې کې زموږ سره د eye او د ear problem related چې څونه problems دي هغه به موږ ډسکس کوو، او د هغې لپاره چې کوم میډیکیشن دي هغه به موږ هم څه کوو ډسکس کوو. بیا چې کوم دی 15 نمبر یونټ چې کوم دی زموږ سره مشتمل دی په neurological problem of the adult client. neurological problems څونه دي د هغې لپاره بیا کم میډیکیشن دي. یونټ 16 چې کوم دی زموږ سره musculoskeletal problem of the adult client. musculoskeletal problem د هغې لپاره بیا کم میډیکیشن. او یونټ 17 چې کوم دی زموږ سره مشتمل دی په immune problem of the adult client. څونه پرابلمز چې کوم دي زموږ سره immune problem او د هغې لپاره بیا کم میډیکیشنز دي دا به موږ ډسکس کوو. بیا 18 نمبر یونټ چې کوم دی هغه زموږ سره مشتمل دی په mental health problem of the adult client. نو څونه چې زموږ سره psychiatric mental health nursing دی، mental health problems, addiction, crisis theory and intervention,
سایکوتراپیوټیک میډیکیشن چې څونه کوم دي دا به موږ څه کوو ډسکس کوو. او یونټ 19 چې کوم دی اعظم سره مشتمل دی په کمپلیکس کیر باندې. په دې کې چې کوم دی موږ څه کوو کمپلیکس کیر چې کوم دی هغه موږ څه کوو ډسکس کوو. نو دا ټول یونټ چې کوم دی دا به موږ 1 بای 1 چې کوم دی دا موږ څه کوو ډسکس کوو.